د امریکې خارجه وزیر اینټني بلېنکن په داسې وخت کې چین ته ورسېدلی و چې صدر جو بایدن د نورو هېوادونو تر څنګ د تایوان سره د مرستو منظوري ورکړې. زما په خیال موږ په خاص توګه د پوځونو ترمنځ د رابطو د بحالۍ، د مخدره موادو د مخنیوي، په مستقبل کې د استخباراتو په اړه زموږ د شراکتدارۍ د سوچ او د ولسونو ترمنځ د نږدې اړیکو د مضبوطولو په چارو کې پرمختګ لیدلی دی. موږ په خپلو کې د رابطو له لارې خلاصولو ته ژمن یو، او بیا ویل غواړم چې خپل اختلافات په ذمهواري سره مخکې بوزو چې چیرې دا د غلط پیغام، غلط فهمۍ او د غلطو حساب کتاب سبب ونه ګرځي. ښاغلی بلېنکن خبریالانو ته وویل چې په اوکراین د روس د یرغل وروسته د روس سره د چین په مرستو د نشه یي توکو لکه فنتنایل د نړۍ د ضرورت نه د زیات پیداوار د چین د سویلي سمندرګي په ګډون یې په پراخه چارو چین د خپلو اندېښنو نه خبر کړی دی. ما دا خبره واضح کړه چې په داسې حال چې امریکا د شخړې د راکمولو لپاره هلې ځلې کوي، د فلیپاین د تحفظ په اړه زموږ ژمنې د اوسپنې په شان کلکې دي. چین په سویلي سمندرګي سیمه خپل واک لري، او په روسو کې لیدلی شوي چې د سیمې د ملکونو سمندري ځواک او کشتۍ چینایانو شړلې دي. په دې علاقه د سیمې نور ملکونه هم دعوې لري. د امریکا خارجه وزیر اینټني بلېنکن وویل چې د نشه یي توکو په اړه یې د چین ځینې ګامونه لیدلي دي، او دا هم ډیره ښه خبره ده چې ډیر زر به دواړه ملکونه د مصنوعي ځیرکتیا په سر خبرې کوي. چین که یو خوا د تایوان په اړه د امریکې وروستي ګامونه غندلي دي، نو بلې خوا د زیات پیداوار په اړه یې هم د امریکې نیوکې رد کړي دي. د چین صدر شي جین پینګ د امریکې خارجه وزیر اینټني بلېنکن سره د خبرو په وخت وویل چې په تېرو څو میاشتو کې دواړو هېوادونو په ډېرو چارو کې مثبت پرمختګ کړی دی. د چین او امریکې 15 کلن تعلقات ښکته پورته شوي دي، او دوی موږ ته ډېر اهم شیان ښودلي دي. باید دواړه هېوادونه شراکتدار وي، نه چې مخالفین. باید دوی شریکي کامیابۍ ترلاسه کړي، نه چې یو بل ته تاوان ورواړوي. د ناوړه سیالۍ په ځای د اختلافاتو سره سره باید مشترکه شیان ولټوي. باید چې خپلو خبرو ته درناوی وښایي، نه چې وایي یو څه او کوي بل څه. شي زیاته کړه چې چین امریکا سوکاله او پرمختللې لیدل غواړي، او دا هیلې دي چې امریکا به هم د چین ترقی په مثبت ډول واخلي. د چین خارجه وزیر وینګي د امریکې خارجه وزیر اینټني بلېنکن سره د ملاقات په وخت ویلي دي چې د امریکې او چین تعلقات د منفي شیانو او ګډوډۍ سره مخ دي، او د چین جایزې ګټې د ستونزو سره مخ کړې شوي دي. زمونږ د دواړو هېوادونو مخې ته دا غټ سوال پروت دی، او دا زمونږ د اخلاص او د توان ازموینه هم ده. آیا موږ دواړه د نړیوالو چارو خلاف د نړۍ رهبری وکړو او دواړه ګټې پورته کړو، یا د یو بل سره په دښمنۍ او مخالفت کې ښکیل شو، او یا جګړې ته نږدې شو، کوم چې به د ټولو دپاره تاوان رامخې ته کړي؟ نړیواله ټولنه زمونږ د ځواب په انتظار ده. د ملګرو ملتونو د مشر انټانیو ګوټریش او د نورو چارواکو څیړونکو تر مخه د امریکې او چین ترمنځ مثبته همکاري او سیالي د نړۍ په ګټه ده، خو د دوی ترمنځ شخړه نه یوازې دوی ته تاوان ورسولی شي، بلکې نړۍ د تباهۍ سره مخ کولی شي. ارباب محمود، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگټن DC.